Assalamu-Allaikum guys channel ki welcome back to the com guys نننۍ ویډیو کومه دا مو UPC په باره کې دا ټول نه پهله په ځان په یو UPC دا څه شي UPC دا یونیورسل پروډکټ کوډ مطلب دا کله یو لیسټینګ مو کو په امازون باندې خپل په نامه یا خپل برانډ په نامه باندې امازون متوي چیرې ته ماته یو کوډ راکا مطلب پروډکټ کوډ به مو څه چل کو امازون حکومت خپل افیشلی GS1 خو هغه ګران مو یو تھرد پارټي باندې مخبل دا دیوله زیاتره اس کوم بارکوډ media.com په نامه باندې زما د خپل ډسکرپشن کې لینک درکم او دینه څو واخلي به څه لیسټینګ هغه په بری خاص ځوانه ویډیو هم جوړ کړم ته خپل برانډ څنګه اپروول راخلي امازون نه هغه برانډ اپروول نه بعد ته دا کوي خدا راځي دا بارکوډ مینه کې مو خپل اکاونټ جوړ کړم بیا مته ویل سره دا سره بارکوډ خالي عام نارملی کوم ویډیو بارکوډ کوم دا په $5 ملوي کته زیات خالي به د ډیسکاونټ کې تھرد پارټي کې دا خوندي نور gs1.com کوم دا ډیر امازون افیشلی دا ډیر زیات ګران مطلب بارکوډ مینه کوم دا ټرسټډ ویب سټ د کوم بارکوډ دی هغه gs1 نه ریلیټډ مطلب مساله وکړي نه راځي کنه د خپل دی معنا بالو لیسټینګ کړي بالو بارکوډ خاص ټیک ټاک ورکی نو دا وګوره مارکیټ پیجز سلیکټډ وذ $10 باندې کارت کو د لګي مقبل کارت نمبر ډیټیل شو دا وګوره هم کارت نمبر واچو نو کارت ایکسپایر چو بس CVC نمبر چو دا وګوره CVC نمبر مو واچو دا وته چې مزه $10 مخبل کارت نه پیش دا وګوره I paid $10 ایمو کارت نه دا $10 کارت شو او ماته UPC کومه ده 6 مطلب ماته UPC 15 UPC ایشو شو اوس دا UPC چې ته لټو ګوره ها دا ټول نه پهله وځم خپل اکاونټ ته دا ګوره ها مای اکاونټ اور ما په اکاونټ باندې دا اکاونټ باندې کلیک کو دا ګوره هم ماته یو نوې ټیپ کول آپشن وي ټیپ کې پر رائټ سایډ باندې وکړه دی کې دا بارکوډز دي UPC بارکوډ دا دې باندې ما کلیک کو دا ما بارکوډونه دي او that's it زنس یو امید لرم نن ویډیو مو خوښ شوي که ویډیو مو خوښ شوي لایک کړئ شیر کړئ او کمنټ وکړئ ډیره مهرباني السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ